خپل حق
فلا قلت من جوار بغير دين كخالك مرتش بردية واجني شو مش أمن بها تيه جمونة شو وسو خالك رعلا دبا جوارة سيو البارا مش راغليو يزمع استافو جان يا سوات لو مش راغليو تايد كورونو ووزي طول بارسي مش تيبو كورونو كيخلفي لك فلك غلق بزد الشيخ ضايد غركة وجد وطن ولا ديمز بنو تايما تقول لكي ما لمت على خيط على خيط على خيط صوب غلدي صوب الماشدي والطول كادسي استرق قرميكي إذا سوات غريب شايستا خالك موازب خالك استرق قرميكي راكالا كرل دزنان وسرا دمردان ودشار سدي فدا قرميكي خيمي ورودر دغرنگ ټول خیبر په مخواخ سي دغرنگ ټول وزیرستان په مخواخ سي څو کسان به دشتګر وو دوی وي که دشتګر دي ته بولي خدای به غرکه دا خو تین چیر کړي دي دا خو ټول تین چیر که په توپک مې چیر که په بم مې چیر که په دغه مې چیر کړه په کار ده چې ګرجیان ته مو ویلي به چې دا دا موږ چیر کړي دي دې باندې پام ساتئ دا سړی پلونه الوزولی سي دا سړی چنکونه الوزولی سي خلک مې چیر که په جان کې مې اله کړه ټول وطن مې د غصر مخامخ دا اوس دوی چې کومه کاروایي روانه کړې ده زه په ډېر اخلاص اسیم بدکار دي درواغ ډېر بالله رسول الله یو کاذبین په مسجد کې ولاړ یم نو چا سره سیاست کوم نو سیاست زه عبادت کوم خلک په بده معنا کوي نه موږ دې ته راغلي چې خلک بدو ته وګمارو نه دې ته راغلي چې خلک بدوی ته وګمارو لیکن یوه خبره واضح کوو پاکستان کې پښتون بلوڅ سندای پنجابۍ سرایګۍ پر خپلو خپلو وطنو اوسه هیڅوک د چا بادار نه دی هیڅوک د چا غلام نه دی نه ته زما بادار یې نه زه ستا غلام نه زه د تاسو خیرات غواړم نه د تاسو زکات غواړم دا حق لرم چې په پاکستان کې د بل پلار کوم حق لري زما پلار به لري چې په پاکستان کې د چا مور کوم حق لري زما مور به لري چې په پاکستان کې د چا خور کوم حق لري زما خور به لري دا چې پاکستان سره چلوي تر قیامت پورې زنده وي داسې نه شي کېدای چې ستا د پاره به هر څه وي زه پښتانه په اوس حالت کې په پاکستان کې پښتانه د خپل حالت مطمئن نه دي اوس بدمرغي دا پېښه شوله بدمرغي خو نه ده دا خو الله پاک نعمت دی په سوره الرحمن کې چې الله پاک و انسانانو ته کوم نعمتونه ویلی د خپل قدرت علامه چې بیا دی خبر ورته کوي هغه ټول نعمتونه زما ستا په وطن کې شته ولې بیا موږ وژیو بیا ولې زموږ په رکاو انسانانو د ود بنو ګریب پوډې دی نه لکه پسرلی د عربو وګرمی زموږ په اویا لکه څه نږدې انسانان د عربو په ګرمي کې لګیا دي خولې باسي ولې دلته یې ولې نه باسي دلته یې ولې موږ نه راوړو اوس پېښه داسې وې ده چې خدای پاک خدای پاک غنیتې دی غنیتې ولسونه یې خوښ دي خدای پاک د دنیا ټول نعمتونه ستا په وطن کې پېژني چې ته یاده یې غستا سره زر ستا دانه ستا پلانه ستا ګیه ستا پټرول ستا خو په کار دا ده چې موږ غوایي خیرات په کار دا ده چې خیراتونه وکړو شکرانې لمونځونه وکړو علما سوره غو وکړي شکرې لمونځونه وکړي لیکن اوس دا زموږ نعمتونه په موږ پورې وړو د دغه نعمتونو نیولو دپاره افغانستان د نعمتو ډک دي دا زموږ سیمه پښتونخوا وطن د نعمتو ډک دي دا نعمتونه امریکې لیدلي دي غیرې بس ساندان یو ورانده زموږ دې نعمتونو ځان رارسول به دا نعمتونه تر هغو راتلای نه شي د جنګ جوړونه کې او موږ بل وخت نه لرو زه خواست کوم علما یې اوري موږ دا وخت لرو چې په دې وطن کې جنګ ګډو کې نه ګډو او که مې ګډ کړي بیا ګواښ موږ به وسپو بیا به جنګ روان وي موږ بیا د بې مابله که موږک په یوه غار به ننه وځو په بل به وځو د دنیا جهان د اشکو مرلۍ به وي زموږ وطن به وي بمونه به وي په افغانستان کې شپېر شو موږ امن غواړو الله عمان ته سلام ومنک سلام ویلیک یرجع سلام عیر لاله بلام سلام وادخلنا دار سلام هر ماښام ورته خدای امن اوس امن غوښتل په دې ملک جرم شو امن غوښتل په دې ملک جرم شو بیا چې ته خبره کوې د یوې دا داسې افغانستان دی پاکستان دی جوړنلاین دی ورور موږ پاکستان ماتول نه غواړو پر څه شي ماتېدې کېدل شو پر اسیر کې فکر غواړي پر اسیر په لیکل در په ګوتې ګوتې ونه کو چې پاکستان موږ ماتول نه غواړو لیکن دلته
د غلامانو په راګ هم اوسېدل نه غواړم، دلته به موږ تېر نه کړو. په زور وژل کېږي، دا خو جرګو را ټول وو خبرې وو. مهرباني درنې ته کوم نه وایي بروا نه دا چې ځانو موږ راغلي یو لارې به تېر راشو تی پښتانه هغه وخت تېر شو اوس د انسانانو شعور مخته تللی دی. په پېښور کې په جګړه به خیبر امید و، په خیبر کې به جګړه وه مومند به کار نه ده، په خچک بده ورځ بروت به کار نه ده. نن موږ دنیا وښورولو دا شعور یې راکړئ چې په بنو کې جګړه چې ګډ پښتون یاره پنځوس به ښار کې جګړه کړي. دا یو زموږ خبره پر مخ تللې ده. موږ راغلي یو تاسو ته لارې به تېر راشئ. موږ په دې خواري کې په دې تکلیف کې څه پوجي څوک ته تاسو سره ولیمه ژوند موږ ته باندې دایره راشه است. موږ تاسو سره په دې غم شریک یو. دا کوم مشران چې شهیدان شوي دي، شهیدان خاصې ما الله پاک وای وای تاسو مه بولئ چې دوی مړه دي، دوی جنتیان دي. د غټو خو بیرته ګران کار دی نازولې خلک خورو اوسي خورو سره د غم چې څوک زخمیان دي، څوک تعداد دي، څوک دي. دا اوس سره چې زموږ په اوس پرای دي ځان може да плати по мана, да пошто му по мана, хара мана, може да потреби се да лакали да, па он да лаки ми чин лопи. Та рик е дяде, та фузи, па и не Пакистан. Но аки може да писала оке, че инша Аллаху Рахман, да сега били жумена, па гърд мелки, па да придян да азади да пара, да прешен да мандавулю да пара, او دلته یو امن جوړول دپاره په ګرد پاکستان کښې وه جمعه کښې دا کول د تاریخ تحفظ پاکستان دپاره د عمران خان هم ورکړو قیدیان سپیدیان د هغو د ازادۍ دپاره او دلته د اپریشن خلاف ناره پورته کولو دپاره په ګرد پاکستان کښې به د جمعې سه انشاءالله به د بله جمعه تاریخ تحفظ پاکستان په لږ دلته به وکوي. بیا به عقل سره شریکوو، پولو سره شریکوو، په ګډه به داسې لار واخلو چې د وطن ته خدای امنه. جزاك الله.